حضرت علی حجویری رحمت اللہ علیہ ډیر غټ بزرگ تیر سوی دی د لاس په کاری باندې د پیسې جمع کړي حج لکلی د حج په قافلې کې د پیسې جمع کولې د سیدانو یو خاندانولو سید خاندانولو سړی یې وفات سلو زنانې پاتې سولې دی چې د لمانځه د خوا بېرته رالی چې د هغو د کور مخ ته تېرېدی د هغو د کوره څه د کباب بوی را روان و علی حجویری رحمت الله علیه ورته وویلې چې د کباب څنګه بوی دی پر تی باندې خو وخت دا رقم و چې فاقې ولې نو د هغه ځای څه دوې زنانې ولا راووتلې هغو ورته وویلې ول موږ په حالت اضطرار کې یو حالت اضطرار هغه حالت ته وایي چې د انسان دپاره د مردار خوراک هم جایزه سي علی حجویری رحمت الله علیه پوښتنه ځینې وکړه چې دی دا کباب د کومو غوښو دی ول خر مردار سوی و پر انبار پروت ولو د هغه غوښه موږ پرې کړله چې زموږ ژوند په باقي یې حجویری رحمت الله علیه چې دا حالت ته وکتل ویلې ول زه د دوی و نیکله مدینې منورې له روان یم که خدا نه خواسته زما څه د الله رسول صلی الله علیه وسلم دا ګیله وکړه چې زما خاندان په حالت اضطرار کې ولو تا کومه ذمواري وکړه نو علی حجویری رحمت الله علیه هغه د حج پیسې ګردې و دا خاندان ته ورکې چې تی د خپلې فاقې څه ځان خلاص کړي علی حجویری رحمت الله علیه د شرم د وجې ځان د قافلې څه پټ کړي چې څه ټایم قافله راورسېدله د حج څه حجویری رحمت الله علیه ورلې د هغو سره ملاوېدی هغو ورته وویل ول ته زموږ سره ولې روغبړ کوې تا خو چې څه وخت زموږ روان سوي یو ته زموږ سره روان ولې په قافلې کې تا زموږ ډېر خدمتونه وکړو تا زموږ ډېر نصرتونه وکړو اوس ګوره د سید قدر د دې څه معلومېږي اوس دا خاندان د دې نوم نسته د علی حجویری رحمت الله علیه یو نیک عمل ورسره وکړي خیال یې وساتئ د ده نوم او دا واقعه سته نو د دې څه په کار دا دی چې سید هر رقم یې باید په کار دا یي چې انسان د هغه قدر وکړي ته په هغه نظر مور ته ګوره چې دی ګناهګار دی ته په دا نظر ورته وګوره چې دی د چا لمسی دی.